مهربانه خدای پر سپېڅلې نامه د کابل نیوز دو نوریدونکو السلام علیکم په دې ل چه وښول لري د نوریدونکو کابل ته د اروپای ټولنې د پارلماني هیئت پلاوی چې راغله واه افغان شروا کو سره لکتنی ورسته یوه ویل چې اروپای اروپای ټولنې ته نور په افغانستان کې فساد د زغمل وړ نه ده نه یوازې فساد بلکې د غیر موثره لګښتونو مسله هم ورته اشاره کړیده او د دې ترڅنګ بیا د فایلو اړه هم شارک راي ده چې مبارزه بیا هیڅ ډول فایل د دوی چې ګویا دوی ته جواب وایي نه لالي دوی وي چې د فساد سره د مبارزې عدلي او قضايي مرکز د فرانسېلو څخه همایت کوي ملاتړ کوي خو لقید او شرط پرتابید پایلو ته سترګې په لارو وسی نن په خبرو نظریه کې مونږ پر همدې مسلې baseX له رو چې فساد پر اقتصادي چارو یا پروژو پر سیاسي اړیکو او روابطو او همدارس په پوزي سکتور کې څوره چارې ټکنې کړې دي لکه سره په baseX درانه ملمان خغلی امین الله شارف امدار از د ژوندیا د سار د سازمان غړی خغلی عزت الله ادیب او اقتصادي شتون کوي خغلی محمد شبیر بشیری په دې لچ تاسو هم عملτια وکړي شریف مشی خراج لاس کی اجازه مو سید شرف صاحب لاديب سيد نو وايي فایل کم که څه هم په ماینس کې ناسته ادیب صاحب تاسو هم یو راپور خبرو کله فساد سره د مبارزي په برخه کې او ولتر راپور کې دا غلي چې هغلي او چهار کارتل 3 میلیارډ ډالر افغانان رشوت ورکړي هغه هم په منځنۍ کچه نه په لوړه کچه ا اروپا ای ټولنه تا فساد د منلو ورن نه دی د ځغم ورن نه دی عبدې یپای لو په انتظار کې دی فساد راکم شوی کړي شوی د ډیرو دوست لري لتونې چتي بسم الله الرحمن الرحیم ام تاسو د میسګر انوار لوټور له دننه ته سلامونه درنه ام د فصاد موضوع لکه څنګه چې همیش په د خلکو په لبانې پاتې دا همدارنګه ام راسو نوې کې همیش یو مهم موضوع جنګونو لوبد بختو نوست د فصاد موضوع ده عم کلهکه اوس په دې اوس وخت کې اوسنویو تحقیقاتي راپورونو ته ګورو مثلا د افغانان د خلکو مهم راپور د دغه نرستې فساد ملي سروې د چمن ګنشر کړي دا دغه سي د سیګار راپورونو دی نور مختلف راپورونه په دې مختلف راپورونو کې یو شی ډیر یعنی ورتاوالې سره لري هغه دا چې کوم مهم سوند دي چې افغانان ور سره مخ تي پهغه سوند کې نامنې بیکاری او فساد په ټول راپورونه کې هغه پرسر کې قرار لري یعنی فساد هم ل دغه استونز نه یو لوی استونز ده چې په ډېره فیصدۍ باندې خلکو فساد یاد کړي ده فساد ل نامنې او فساد ل بیکاری سره چلاول اړیکلري مهمه موضوع ده ده بیا چې سره کډيب세대 سي پوښتنه وکړ تا درې فاکټوره فساد به امني او د بیکاري سبب شوي که به امني د بیکاري او د فساد سبب شوي دا وګوري وو چې زیاتره موارد کی حتی په بوزي سکتور کې هم زموږ ولسمشر 13 ورس خبرې درلودل ویل چې په هوایي ځواک او په ټوله کې په ملي ځواک کې فساد دی منه لوړند دی او باید د رښتینې مبارزه وشي ایا فکرنه کویچ پاوزی ارخ ک یعنه د بین امني یو اصلي فاکتور بیا فساد ک دی شي پوسته خرصیدای شي مرمي خرصیدای شي وسلي خرصیدای شي ان دا چی بستون هم خرصیدای شي همدغه موضوع تراتله ما د دوغو دریو مهم استون زو پمنس ک فاکتور نو پمنس ک اړي ک فساد یو وزني عامل <عصف> دا چې هغه اقتصادي ټکن کړي دا او اقتصادي حالت د افغانستان په جوړ روان ده فساد دوم نه امني فساد همدا ته هم, هم خپل خاص رول لري چې امنيت را خراب کړي دا مثلا مونږه که دوه مهم برخه تا او ګورو ارجابي کو لمرې د اقتصادي فساد دی کې زمونږه هغه سکتوري وزارتونه هغه سکتوري برخه چې څنګه افغانستان په اقتصاد کې مهم رول لري هغه ته کې فساد و ارزوت نور ادارو هغه ته فساد کا چل وړه دا دوم م موضوع کچرتہ ام امنیتی برخه تراسو امنیت او د دې سرپسنګ کې عدلی او قضایي ارګانونه امنیت کې فساد په لوړه کچه باندې ده عدلی او قضایي ارګانونه کې فساد په لوړه کچه باندې ده همدغه علتونه دي چې هرڅوک هم افغانانو هر هم نړیوال هم ټولنه همدغه اشاره کوي چې باید فساد ته اب فساد سره مبارزه وشي کلهکه مونږ د فساد سره مبارزه ګورو اصلا د اروپאי ټولنې د پارلمان غړي خپل خبرو کې څه ویلي دي هغه تاسو مهمه ټکو ته اشاره کړی دا هغه دا دي چې دوی د 파 په امنیتی اقتصادي او په عدلی قضی برخه کې فساد دمنل نه ده دا موضوع اوول واره نه چې دوی د موضوع باندې تینګار کوي یا د دې موضوع یادونه کوي د فساد سره د مبارزې نړیوال ورځ په 17 د دسمبر باندې د 2019 کال د روپاي اتحادي سفیر په ډیرو واضح الفاظو د خپل ټولنې یاد خپل د دولت د خپل حواد اغه موقف وړاندې کړ او امر خبرې تکرار کړل چې فساد د منلو نه ده اووس دی پارلمان غړیو ايني خبره کړي دا ولیوه خبرې ورسره اضافه کړي دا هغه دا چې دوی غواړي د دوی مرسته چې 45 کلنه د افغانستان حکومت سره او د خلکو سره دوام لري دوی فقټ په راپور تک نه کوي بلکې غواړي چې د هغهښتونو ارمانه خلکو په ژوند کې او تغیر وویني او سدل ته کرا سو د فساد سره د مبارزه برخه ته افغان حکومت په لور کچباندې هم وادي کړې دي او هم یو اقدامات کړې دي د فساد سره د مبارزې په برخه کې ولی سوال دا ده چې دغه حڅو د خلکو په ژوند باندې څومره تاثیر کړې ده یعنی په هغه سطح باندې څومره تاثیر کړې ده په دې باندې به بیا بسولروم د خن کوتن په حمله تانه ده وې چې اغیزې څومره ده د مبارزې اغیز آیا ا جواب خانه کون کيده که نه یاندای مبارزه چ افغانستان حکومت پیل کړی دا که قانونیکون کې اوسې نړیوال ټولنې ته سپکار دی چې د خلکو د اسهان او د خکولو لپاره څه دغه ډول سرګندونه ونیو کړی چې د احتيا هم حالت نه د ښه شوي چې دوی مجبور دي دغه ډول سرګندونه اجازه راکله شړخ سياسي اړخ پخته نه وکړه شړخ صاحب فساد سياسي اړیکی او روابطوم راځیان من کړي دي وګوره په ډیرای مواردو کې خایې چې د حکومتونو دا خوښ نشي چې دا وان حکومت پورهاندې نه فساد خبر پور تک دي افغان حکومت هم داخایي خښ نشي کدا شي شي اړي کې په خراب شي او که څنګه او يا هم د خوڑدن نه هغه سياسي بحران او يا هم سياسي حالت ذکر کړي چې چنکره د څمره د پښتني ورته مساله ده بسم الله الرحمن الرحيم سلام پر ټولو تاسو په میسک ګورن دوله زو انا تر سره ټول دې کومه وره کوم هو ګوره کله چې مونږه ده فساد کلمه استعمالو د فتنه زهن تنبه در شې تنها دلته رشوت تا من فساد نشوېله فساد مختلف ډولونه لري چاغه د اخلاقي فساد نه نیولې او رشوت پورې د کارونو په اجرا کې زړند او خر راوسل او په هالح کې چرته زی پلان ډول تعریف کو به هر هغه چې حکومتي او دولتي اداراتو کې د قانون خلاف ترسر کیږي د دې ته فساد وي متاسفه را چې فساد افغانستان په ټوله نه کې په خاص ډول باندې د 2000 لومړي کال په پای کې چې کله دا نه وي حکومت او نظام را باندې کیږي او موږ ډیر جوړلو نور ستور وځو او دلتا د ریزیات مالی انپولی پیسې لا د باندې په سلام علیکم کیږي ډیر وختونه کې دولت د دې ته توجه نه کوي چې په اداراتو کې څوک په کمزې کې وګمارل شي او څنګه د هغه کارونه په سلام نظرات تر سره شي هغه کله نړیواله سره باندې کده د ومنځ دولت په ساته تر سره شو د فساد چې تر سره شوی دی په پندرش په اسکلونو کې جدا اب ورانه زیات سره کړې ده کها غنړېوال چې دلته <متصفح> شتون درلوده هغه به تر سره کړې هغه ارقام چې دی وړاندې کړل نړېوال په اخر کې وړاندې کړل تاسو یې وری دل چې په څومره قراردادونه دوی پرېسله برې سیکره پغې کې څومره قراردادونه کومه مشکلات <متصفح> موجود او د دا وسند دولت څومره فساد دی دا وسند دولت ادارات څومره فساد کوي زه ما <متصفح> خو یې دی د ادریسالو کال وړاندې چې د کله وزارت مالیه یو گزارش کو دکاو وایه موږ کوم پیسې چې تبه دلاره مصرف شوی دی بدون شک موږ د هغه حساب او کتاب ورکول شو ترې واده پوري اما موږ تاسو دلته 1.500 پیسې هم چې افغانستان مدته پیسې حسابيږي هغه د افغانستان دولت تل لري نه دي مصرف شوی بلکې هغه نړیوال په خپل باد مصرف کوي او په خپل چر هر چته قراردادات کوي وزارت او او ارزی او بيو کنټرول حب د دې پلاس باندې حتی د افغانستان دولت په کښتون ده لو یعنی زه شاید حال دې وم چې داس پروژې موجود دي او حتی دوی صحیح مسولیت می وړي د خپل وسنی ولسم شر غنیت ما گزارش ورته پلونی ورځ ورکړي ته دغه پروژې ما ته په دغه ولایت د پروژې کارتر سره شوې د همتاده د پروژې د هوا په څپو کې زموږ په خپل څو کې د ربر پروژه پیژنې نه پروژې مې خیالي و نه كامله دي یعنی کاملاً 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 همداسې خیالي و چې د پروژې څخه پیژېدنه او دا پیسې هم وټلې دي ورکشي همدا چې کلم اسناد او مدارک لیکي هغه د افغانستان د دولت لاره نه وټلې یعنی دا په صراحت څرګنده ده د افغانستان دولت نه قرارداد کړي او نه په غوڼه وزارت دلوته نه په کوم ادارې په خبره و نه په ولایت په صلاح به و نو لوري دا غلکه بده بده شکه دا غوډه قران شاو د ریواله نور مسه د یوه د خانه تر سره شاو ډیر کونه تر سره شوی چانو خصوصي حسابي په مونږ باندې یعنی به نومر د زمنګ یا د افغانستان د دولت ته د فصتارینه و ادونه غم په لومړی اپ دوم خطر کې ایصاری کی حسابي کی چې متاسفه راځي د عوام په صفات باندې په دغه ارقام چې کولای واندې کیږي شرمېږم په دې باندې چې ولی مونږه یا نه ریوا دلته <coughs> دلته سوفه کوي چې دلته سیاسي برخورد یا سیاسي چلند خایږي و زوګری خبیل غیداده دغه راپورونه خبر شو سیګار راپور خبر کړي په کابل کې د امریکا د امریکا د سفارت رڅنګ ادیب صاحب به په شار کې پجریان کې و سی پنځه ستوریز هوټل کې پنځه اټیا ملیون ډالر ور کې دي په داسې حال کې چې اوس په ملیونونو په لکونو هر کال په میلیون خيالته د ساتنې لپارهскай بیا هم لګه راشي خدا پنځه ستوریز هوټل نه د جوړ شوی نو دا فساد خوب افغانانوونه کنه شرخصه ولی ګوریا دغه ډول ډېر زیات زور ورکول کیږي افغانی لورته خلنړيوالو بیا دمر فشار فساد دمر مهم او یهم د سرونې سیاست د اوسمه په کار ماته دي چې بن هسته افغان څنګه هغه چا چې مسله د فساد کړي یا ذب کې قطعا نه و با او زما ایواد او زما افغانانو زما دولت په دې نوم باندې ادي چې دا غ فساد د مفسدترین هیوادونو په پکار پارکی ا دی کله کله دا جملات جملات همسه مليږي چې هوت مفسد د دولتمنه یعنی دا ټول وګړي د مفسدینو لپاره باندې ا دی چې د افغان په صفت باندې ما پر شروندو ذکر کوم چې ټول افغان باندې باندې هم بیا هم موږ او تاسو ولول چې دوه دورې د خاغلي کرزي په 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 انتخابي په پټو ورسېدلې کله چې او ولسمشر غلی رزی په کمپاین کې څو یو په بلاخره څنګه مبارزه ترسرکی یو خاطی سره پرېګدو خو په عمل کې مونږه تاسو ولل چې د جریانه یو کال دو کالو کې لا اقل از مونږه هيواد دویم فاصله ترین دولتونو د ظلم نه غوسپدا روسنی ارقام غوښته کوشش پاغم ده کومې مليته اپورتشیو او ادوار مچنور پښه خو به بل ارقام چې د تورکول کې متاسفه نه چاغه د د نشاط افاتړېواله ماسيده خو نه چکم راپور وړاند شو بیا په واسه دې چې موږ پاتې کال کې 2 ملیون ډالر د تطرشوټ کې په صلاح ورکول چې دا یو خوند فساد ده او اوس 3 ملیون ډالر ته وسره کې بده مراد چې فساد کا چدلته کپ یو ځکه کوم شوې په بل ده کې دوه میاړقام اساس باندې زیاتې وي چې دا یو تاسف زړه بدون شک استاذ سوال پر راوتابه ده چې دوی ووایي بدون شک ګوري هر هغه هيواد کې چې فساد موجود واسي هر هغه دولت او حکومت کې چې فساد موجود واسي هله روابط نه د نړیوالو سره بلکې په داخلي د دا ملک هم روابط سره خرابي روابط سره خربلکی بګوتاس یو ګوره چې هرڅومره کوشش چې وښو دولتونو په خاص ډول باندې په دروستي دوه دو کلو کې د غنیب مشرتابه باندې دا وایسان دولت کوشش وکړي چې څنګه وکول شي دغه واټن د ولنس او د خلکو ترما د دولت ترما باندې په سلاب باندې کمکی تاسو ګوره چې غنی په هر مړی ژوند کې داسته د دې چاروایي په هر مړی ژوند کې د خلکو سرشتول لري خو هغه کوم واټن چې موجود دی د دولت او د خلکو مابین کې دا واټن بابه نه نېزی دا به سره رښته دی ولټي په دې معنا باندې چې بلکه دلته نه تر نه د غوابت ساتل بلکه الته فساد یو یو مهمه عامل د دې ګرځدل چې هم سیاسیونی په مابین کې هم د دولت او د اولس مابین کې روابط سل خراب کړي دي او هغه بنړیوال ساتواد اوس نړیوال ګوره تاسو د روپیټول خبره سرسره کړه د روپیټول چې څوبره پیسې افغانستان ته 2 ډالر ورکړ شوې دي یو ځل د خپل ارزاونه وکړي چې ا دې فساد په دې صحه کې ډیر زیات او دوی دو یې زیات کړي دي او که د افغانستان دولت چوزت مالیته په سیته سلیب شوی دی وزهت مالیبیا دا په سی په تیر کول کی اوس په سلاوه دی هغه په سی مصرفی دا فساد کم چا کړی دی او دا هغه دا فساد اصلي برخه به سره معلومه کی تر څو پور دا هغه پرابته باندې وکول شي مبارزه په واغښ کې باندې تر سره کی <تصفح> سره دی چې موږ او تاسو ګورو چې تر ډیر هدا پورې بازهاره کی کورونا شوی دی تاسو په د د د مرکز د عديو قضايي مرکز د ډير افغانان سترګي ورته اوختلي او ډير غختنه دا کېدلې چې دغه څو مرکز به جوړ شي په بلخره هغه دوی سي بدلت اوس په وڅرل شي خو هغه هم د د هغه چاپ را بيته د وزيران پرابته چ متاسف نه چویل کیږي چې او تیادت په خوالي حکومت وزيران او یو تیادت دوی سي حتی په فساد باندې کړدي هغه بیا دغه مرکز د عديو قضايي د دې د چیرللو توانه صلاحيت نه لري د قضايي سره څهیب چې پر قصابې زور نه رسېږي د کوکاندار خټه به مساله دا, دا چې تاسو په قاولې لحاظ باندې ځکه کل ته غو 2 سیړل هغه ته په اساسي قانون کې غو د پرخاصه د محکمې تشکیل چې به کم نه لري د بیا د غو 2 سیړل لته بارار نه لري د 2 سیړل کې په سلام باندې کار کوي شرخ صاحب ډېرې موارد چې ګویا د فساد مساله یا دیګ نو په لورپورو چارواکو کې یا دیګ کنه چې لورپورو چارواکي ډېر فساد دي یا عامي فساد کړای دا نو دغه عدلی او قضایي مرکز ایجاد شي زموږ در په دغه برخه کې دا وایي کري دې ټول نه نو بیا کوم مبارزه نه ده شو یوه سمبولي حرکت د برسدې جرب نه نه راځو ګورې چې سترګې باندې پټو هغه چې تر سره شوې دي هغه چې باقي را ته پاتې دي هغه تر سره کو لګ بي سره فرق وکړو زموږ په سروالي کې تسهیل لږ وخت روس ته کې ز یو خبردلون بولم یو خبردلون پکړه غل ده د رهبرۍ د سطنې ول تر ټی څاته پورې تاسو ول چا تاده استناف ریسان چ کله کله باندې پاتیو هغه کې یو یو بدلون را بدلون را باندې تشو تر دې حدا پورې او با ته هو دا او متاهیت کسان برا زه په ځی شی اوس را دي چې نیمګولته او پښته دي نیمګولته اثر نش پټاو سرګه پټولې خوب عدلی او قضایی مرکز کې هم د دادمنان لري چې الته د دوه سیشتون لري الته په سلا باندې برسیان دی روان موږ تاسو څو علاني بحکمې ولیدلې دا چې په کله سياسي برخو څومره شې څومره د بدی باندې بحث وکم موثر د وزیرانو په اړه ویلې هغه د وزیرانو لاندې کوم دوسی چي دی هېندو میدار په سات باندې دی د نور په سات باندې ویلې صلاحیت لري دي دا د دې لږه خاصه مهمه ده ضرورت نشته ده فقط د وزیرانو خبره واو کړې چې اساسي خور زړه محکمه او ځنګری محکمه ورته وړي او په غیره بت باندې موږ تاسو کوم د څو ګرو په دندو په دونکو په ستره محکمه بکه کوم بدرونه با بابې ته شوې ده ته یو کال نیم کال راندې پکره مأممنت شو هم په رهبرۍ سره محكمة کې هم په ټیټه ساته کې په د استناف محكمة د شهروالي د د خاري محكمه په ساته باندې نوایي بکه په ساته باندې بدون شک به تاثیر نه دي یعنی به تاثیر نه دي سیگار او د تورت کورنی هغه بنڅټون صفاس سره مبارزه کوي یو بیا هم, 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 هم قضایی برخه تر ټول فساد فاسد برخه غنی امدا سی به یادی پسې کنه جناب بشری صاحب فسادی که انجام شده و یا هم حالی در در حالت انجام شدن است و یا می پدیدی فساد که فعلا در افغانستان هست واقعا هم چقدر خطرات سر راه پروژه ملی را واقعا شده به طور مثال می که بگوییم که بعضی پروژه شاید به خاطر موجودیت فساد انجام نشده باشه و یا هم انجام نشه تشکر بسم الله الرحمن الرحیم بار سلام و ادب خدمت شما مهمانان محترم و معزز در برنامه بیننده های بسیار خوب کابل نیوز و مردم عزیز ما بحث فساد در افغانستان از دید ما به دو کتگوری تقسیم میشه کتگوری اول فساد معلد شخص است در افغانستان یک شخص میتونه که فساد را بندازه و یا فساد ایجاد کنه و یک پروسه مفسد واقع شود کتگوری دوم سیستم و پالیسی با فساد در افغانستان میشه آه. و بعد از یک از کتگوری اول و دوم که شخص سیستم و پالیسی بود حالا میخواییم که سر عاملین فساد صحبت کنیم که شخص سیستم و پالیسی با کدام عامل مفسد شده در افغانستان عاملین فساد در افغانستان در یکونیم دهه گذشته تا به امروز جامعه جهانی حامیان جامعه جهانی ما و دولت افغانستان بودن اونا من حیث عامل فساد در افغانستان و ما پالیسی های ما و سیستم ما من حیث معلیدین فساد در افغانستان تا امروز باعث ازی شدیم که ما از این پدیده شدیدا متاثر باشیم و رنج ببریم در بس پروژه های اقتصادی و پروژه های اجتماعی و پروژه های عامل منفع خدمت شما عرض کنم یگانه میکنیزمه که یک ملت میتونه بر رفاه سوق بته و رفاه یگانه پدیده ای هستند که شما در داشتن یک ملت بارفا و در, در پهلوی یک ملت بارفا باز یک چیز در بین از اینا به نام نظام پوشالی یا سیاست پوشالی کمانا نظام و سیاستی است که مردم از دولت فاصله میته و یا هم مردم از دولت فاصله میگیره مثل که امروز بحث هم روی زمی بودن که با وجود کارکردها و عملکردهای بسیار موثر و خوب رئیس جمهور هنوز هم ملت از دولت فاصله دارد. از دید ما یکی از دلایل عمدی از این هستند که ما در یک نیم دهه گذشته با وجود فرصت های تلایی با وجود کارهای شایسته حکومت در مجموع خصوصا رئیس جمهور شما دو مورد افراد و سیستم بیشتر تمرکز رئیس جمهور و یا حکومت افغانستان بالای افراد فاسد بود که باید از از می چوکات حکومت داری باید بیرون بشن و ب ب ب ب ب سرانجام به جزای خود برسه و یا به بود آوردن در سیستم که واقعا هم مسئله اساسی شاید سیستم باشد هر آن فرد غیر فاسد شما اگر بیارین سیستم فاسد باشن فاسد میشن بدون شک نکته بسیار جالب و مهم شما اشاره کردین فوکس و تمرکز در دو سال حکومت وحدت ملی هم بالای افراد بودن و در شروع صحبت خدمت شما معلیدین فساد در دو کتگوری شخص و سیستم و پالیسی ولی فوکس و تمرکز بیشتر بالای افراد بودن و رئیس جمهور و نظامش و حکومتش هم شدیدن در تلاش بود که افراد شایسته را جاگوزین افراد کنند که احساس میکردن که گویا اونا متحد با فساد هستند نه متحد با مبارزه علیه فساد ولی آنچه که بسیار زیر و استراتژیک و مهم از پالیسی و سیستم است شما ببینین ما همیشه از راه گذر سکتور خدمات متاثر از فساد بودیم آن چی که را بر مردم از بین برده و یا چی که رفاره بر مردم میتونه ایجاد کرده و تا امروز نتونستیم ایجاد کنیم توسط سکتور خدمات است و سکتور خدمات سکتور پالیسی ساز هستند وقتی که پالیسی های ما و سیستم ما جمع افرادی که متحد با مبارزه علیه فساد نیستند و جمع افرادی که آغشته به فساد هستند اینا باعث ازی شدن که سکتور خدمات که مربوط به دولت میشه و خدمات بر ملت عرضه کنه و او ارزی خدمات شفاف باشه تا رفاه را بر مردم ایجاد کنه تا می فاصله بین مردم و دولت توسط میکانیزم به نام رفاه بین میره ای تا امروز بالایش نه از طرف جامعه جهانی یک عمل کرد استراتژیک و خوب صورت گرفت نه نه هم از طرف دولت افغانستان ولی در بس پروژه های رفاهی و پروژه های اقتصادی یگانه میکانیزمی که شما میتونید ویا دولت افغانستان میتونه رفاه را بر ملت صبات انکشاف متوازنه و تطبیق یا تامین عدالت اجتماعی را ایجاد کنه که در قد عناصر رفاه هستند و اینجاستن که ما شما میتونیم که یک ملت بدون فساد در منطقه و در جهان ارج اندام کنیم اگر... برمیگرده باز هم بس... میخواهیم برمیگرده ما همین جمله را تکمیل کنم برمیگرده باز هم به با امو سیاست ها پالیسی ها و تیوری های اقتصادی که بدون شک فساد در اولین گام و در اولین قلم که متظرر می سازه بحث سیاست ها و پالیسی های اقتصادی خب، ببینید حکومت افغانستان از دستورات های در مبارزه با فساد اداری صحبت میکنند جامعه جهانی اتحادی اروپا میگن که ما نتیجه که به دست آمده قابل قبول و یا ما قابل نیست که ما قبول کنیم و یا تحمل کنیم درست است پس حکومت که سرمایه گذاری کرده که مبارزه باید صورت بگیره صحبت های شماست که با افراد پس واقعا هم در سیستم کدام ملاحظاتی وجود نداره سیستم, سیستم خوب ایجاد نشده علت اصلی امین این که فعلا ما جامعه جهانی و یا اتحادی اروپا میگن که به ما قابل قبول نیست بدون شک ولی اصلا عاملین بسیار عمده فساد در یکونیم دهه گذشته در افغانستان جامعه جهانی بودند. به دلیل این که همیشه جامعه جهانی در افغانستان موازات ایجاد کردند. موازات خودشان عناصر بسیار استراتژی که فساد در افغانستان واقع شدند. مثلا در بحث پروژه های اقتصادی در بحث مصرف بودجه انکشافی یا توسعه دولت افغانستان و در بحث این ها و محوریت و سوق دادن از هان افغانستان در محوریت این جوها بحث هستند که ادارات سازمانها و نهادهای های با دولت افغانستان ایجاد کردند و در حالی که جامعه افغانستان از نقطه نظر فرهنگی، کلتوری و اجتماعی ما آماده ادارات موازی با دولت افغانستان نبودیم و یکی از دلایل بسیار عمده فساد در افغانستان سازمان های موازی با دولت افغانستان بودند که از طرف جامعه جهانی تجهیز، تمویل و حمایت می شدند. بنا جامعه جهانی امروز به این معتقد شدند که واقعا عملکرد غیر استراتژیک و سرمایه‌گذاری غیر استراتژیک در افغانستان کردند. یکی از مثال های بسیار عمده که اگر ما می مبارزی مبارزه واقعی بر علیه فساد می داشتیم و یا هم رفای واقعی را متحد به ایجاد کردن یک رفای واقعی بر مردم افغانستان می بودیم این نشان می ما که در طول یک دهه در افغانستان تنها 6 الا 7 درصد سرمایه گذاری بالای سکتور زراعت صورت گرفته در حالی که سکتور توانایی داره نظر بر رکلام بانک جهانی که بازم خودشان رکلام میکنن که 78 درصد جای کار در افغانستان ایجاد کنه تشکر نا ترنکی همکران دی ویل لنډې وقفي شریکیدونکو ستاسو ملتیا غواړم بیا راګرځو